او د انسان چې مؤمني او زړه کې ایمانی ایمان په صحیح معنو سره زه تش داویدار د ایمان نه یادوم، په خوله یو څه او باطن کې بل څه، او باطن کې یو څه او په خوله بل څه. هغه خلک زه نه ذکر کوم، زه هغه خلک یادوم چې هغه مؤمنانی په صحیح معنو سره او په دې خپل پیغمبر باندې مینی او شوق یې چې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا جون دا ما مطالعه کړی، د دې په باره کې ما واورېدی، او څومره چې د چا سره محبت وي نو دومره به د هغه د جون د اورېدو شوق ساتي. اوس دا کرکټیان چې دي او دا فوټبال والا او والیبال والا او دا قسمه خلک چې کوم دي، دوی ته د ټولو زړو کلاړیانو د هر چا تاریخ ورته معلوم وي، پلاني ورځ پیدا شوی او دا یې کړي او دغه تورې والي ده او دا کار یې کړی او هلته مړ شوی او هلته بیمار شوی، ځکه چې د دې سره شوق دی. ډمان د هغه ډمانو تاریخ ورته هم یاد دی چې نن نسل 200 کاله مخکې مړه شوي دي، د هغوی ورته هم تاریخ یاد دی چې دې ملک مشهور ډم پلانی و په دې علاقه کې پلانی و، دا ټولې کیسې ورته یاد دي، ځکه چې د هغه د دې سره محبت دی. دنیا والا چې صرف پیسه ګټلي مقصد یې، هغوی ته د دې په باره کې هر یو تاریخ یاد دی او هر خبره ورته یاد دی، ځکه چې دې سره شوق یې. دغه شان چې د چا د علماو سره محبت یې او شوق یې او مینه یې او د هغوی په مجالسو کېني، پسې ده ته د علماو په باره کې ډېرې خبرې یاد دی چې دا پلانی عالم د کوم ځای دی او کله پیدا شوی او کله وفات شوی او څنګه ژوند یې تېر کړی، دا ټولې خبرې ورته یاد دي، ځکه چې ده سره شوق یې د دې خبرو. نو کوم سړی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې مینی، هغه دا شوق لري چې ما د دې پیغمبر په باره کې واورېدی، د دا ژوند څنګه تېر کړی دی، د دا ورځې څنګه تېرې کړي دي او په ده څنګه تکلیفونه راغلي دي، حالات د دې پیغمبر مې معلوم کړی، دا د دې یو تن دی. وجه دا دی چې هغه دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د هر چا سره د محبت نه زیات د هغه سره محبت کوي، نو د بل شي اوسه دومره شوق او جذبه پکې نه وي څومره چې دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې معلومول غواړي. خو دا بیا بار بار تکراروم دا خبره چې دا زه د هغه چا خبره کوم چې څوک پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې د زړه نه مینی او په ظاهره کې مینی، او یوسې ها هو په خوله باندې مجلس ګرمول او یا تشي اسی جړاګانې د پیغمبر نوم واوره په جړا شه، او یا لکه د بریلیانو مینه د پیغمبر سره چې هغې کتابیداري نشتي، صرف د هغه د ذات سره مینه، د هغه د بدن سره مینه، د هغه د ویښتو سره مینه، د هغه د قبر سره مینه، خو تابیداري ولې نه کوي. کوم سړی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې مینی، هغه د سیرت یو پیر نه اوري او نه دا یو وخت دی چې راغی بس سیرت واوري او کیسه ختمه شو، بلکې دا د ژوند یو برخه وګرځي، د ژوند یو حصه وګرځي، دې باره کې ډېر معلومات کول، ډېر کوشش کول. اوس موږ د سیرت یعنی دا د میاشتو یا د هفتو خبر نه، د کلونو خبره چې دیسته موږ راورسو، دا بیا مختصر دی. کوم سړی چې ډېر څه معلومول غواړي، هغه د یوې خبرې تپوس کوي چې دلته دا مسله مختصر و، ایا دې باره کې نور تفصیل شتي او که نشتي، دا مسله دیسې راغلې او دې باره کې لږ نور وضاحت شتي او که نشتي، تاریخ ته واپس شي، علماو ته واپس شي. دا هغه سړی دی چې یقینا دې معلومول غواړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څوک و، څنګه ژوند یې تېر کړی و. او د افسوس خبره ده، د افسوس مقام چې ډېر مستشرقین او یهود و نصارا زمونږ د پیغمبر دومره پیژني چې بعض مسلمانان پکې د هغه عمره نه پیژني، هغوی تاریخ ګوري، لټون کوي دا سړی څوک و، ده سره د ولې دا خلک دومره مینه کوي، د ده په نوم ولې خلک ځان قربانوي. ځکه ته اوس هم هغه د تاریخ کتابونه راولې چې د انګریزانو لیکلي او یهود و نصارا، نو په کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تذکره وي، لازم په کې د تذکره وي، او د هغوی په میوزیمونو کې او د هغوی په غټو غټو پروګرامونو کې د بینری لګېدلي چې دا په تاریخ کې یو غټ شخصیت تیر شوی. دا جدا مسله ده چې منی نه منی، دا قبله مسله،
خو پیجنی دا سړی چې دا څوک وو، ځکه چې یو سړی چې دا دعوه کوي چې دا په تاریخ کې غټ شخصیت تیر شوی دی، نو دا نه دی خبر. د دې سړي دشمن چې دا دعوه کوي چې دا سړی غټ شخصیت تیر شوی دی، خو خبر دی چې کنه. او یو مسلمان د دې نه دی خبر چې دا پیغمبر یعنی څنګه ژوند تیر کړی دی، دا څوک وو، کوم ځای کې پیدا شوی دی، کوم ځای کې مړ شوی دی، څه یې کړي وو، څه یې نه دي کړي، دی نه دی خبر. صرف دغه دا بله غټه خبره چې دا ورته یاد دي زموږ د پیغمبر نوم محمد او دا کلمه ورته یاد ده بس، او نور اخوه خیر خیریت. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت نه جدا کېده ګران کار دی، او زموږ د زړونو یو الله خبرې، خو الحمدلله د دې سیرت سره چې څوک ځان وتړي هغه ته نه بېلېږي، او اله چې بېل شي چې کله د بدن نه ساوزي. دا نه چې موږ یو پر خبره ختمه کړه لاړه ختمه شو. ما ته څلور ورځې مخکې یو میسیج راغی په واټساپ باندې، یو زنانې میسیج وکړو وی چې زه ستا هر بیان اورم او د سیرت دې درس ته خو زه داسې ناست یم او لیکم ورسه دا ټول، خو د کله نه چې د تیر شوي بیان نه موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیماری تذکره شروع کړه، ورب الکعبه دقې شانې ماته وی وی چې دغه بیان ما پوره ونه اورېدو، ځکه چې زه یېرېدم چې د پیغمبر نه نور جدا کېږي. نو ما به دغه بیان ولګو یو دوه درې منټه، بیا ومې بند کړو، بیا ومې ولګو زړه مې وشي چې واورم، په اخره کې مې بیان پرېښو. وی ما ته داسې ښکاري لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې زموږ په منځ کې یې، اوس زموږ نه تلو والی روان دي. دا هغه خلق دي چې په حقیقي معنو سره د پیغمبر د سیرت سره ژوند تېروي، بلکې دویمه خبره نشته. دا هغه خلق دي چې یقیني طور سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت سره ژوند تېروي، چې یو سړی دا محسوسوي چې پیغمبر یعنی د سیرت کې دومره ننوتی چې پیغمبر موږ سره دی، او اوس به زموږ نه جدا کېږي. تاسو سوچ وکړئ چې څومره توجه ده، څومره مینه ده، څومره محبت دی، څومره اخلاص دی په دې زنانه کې، او دغه شان چې کوم نور ورونه زموږ دي او خویندې چې هغوی دا په شوق او ذوق سره اوري. او یو هغه دي چې کابته کې یو بیان یې واورېدو یا وانه اورېدو، که واورېدو ماسې بس واورېدو پیغمبر خبرې او ختمې شو کیسه. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د آخرنۍ ورځو بیان دا ډېر ګران دی موږ ته، او که چېرته د سیرت په دې نیمګړی نه پاتې کېدی، نو یعنی ډېرو علماو ډېرو بیانولو والا په دې ځای کې خبره ودروله، ځکه چې دا لوی غم دی او لوی مصیبت دی چې په موږ راغلی. هغه دا چې دا خوږ شخصیت او د عظیم شخصیت دی دنیا نه تللی، د هغه د دې تلو نه بعد هر مصیبت او هر غم هغه زموږ نه په موږ باندې وړوکی دی او موږ ته کم ښکاري. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وحود د غزا نه واپس راغی او د خلکو استقبال وکړو، موږ هغه سیرت ذکر کړی وکړ، زنانه په کوم ولاړې، یا رسول الله خب پیغمبر صلی الله علیه وسلم کم ځی کې، زنانه تپوس کې، بوډاګان تپوس کې، ماشومانان پیغمبر صلی الله علیه وسلم کم ځی کې، ټول غم د پیغمبر سره. دا سوچ نشتی چې بچی خاون او رور. نو د یوې زنانې ته په کې دا وویلی شو رور دې مړ دی او پلار دې مړ دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ولیدو نو خوشحاله شو، یا رسول الله چې تا وینم بیا د هغې نه بعد هر مصیبت راته وړوکی ښکاري. یعنی چې ته یې بس صحیح ده، پلار دې الله وبخي، رور دې الله وبخي، خاون دې الله وبخي، زوی دې الله وبخي، خپل خپلوان الله دې وبخي، خو چې ته یې تا وینم زما سترګې یخې شي، ستا د لیدو نه بعد چې تا وینم ما ته هر مصیبت بیا وړوکی ښکاري. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تګ د دې نه بعد هر مصیبت موږ ته وړوکی دی. زموږ په ژوند کې د ټولو نه قیمتي خلک هغه مور پلار دي. د دې مور پلار د مصیبت د دنیا نه تګ او مرګ دا لوی حادثه، د لوی مصیبت دی چې د انسان د ملا تیر ماتوي، که زه داسې تعبیر وکړم. د پلار تګ د دنیا نه او د مور دا د ملا تیر ماتوي د انسان. خو چې کله ته دې طرف ته وګورې چې دغه عظیم انسان د دنیا نه تللی، دا مصیبت به ته وړوکی ښکاره شي. بچی د دنیا نه تله، د ښځې د دنیا نه تله، د خپلوانو مرګ، غریبي، بیماري، مصیبت، دا هر څه چې ته را جمع کړې
بل طرف ته دا خبرې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تللی ده، هر څه به ته وړه وړه ښکاره شي. دا ټولې خبرې به درته ډېرې کمزورې ښکاره شي چې دا څه خبرې چې دومره لوی مصیبت په دې امت راغلی دی. انس بن مالک رضی الله عنه دې وضاحت به راشي انشاءالله، ډېر ښه کېدی شي په روان بیان کې. یوه هغه ورځ وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې ته راغی او دا مدینه وپړقېده، او دا مدینې والا روزانه بوتو چې کله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هجرت نه خبر شو، او موږ د هجرت تفصیل ذکر کړو بیا غیله نظمه، روزانه به دوی د مدینې په دې بارډر باندې ولاړو، په دې غرمو کې به ولاړو، او چې کله به دې غرمو ډېر وسېزل نو بیا به واپس شو کورونو ته به لاړو، سبا به بیا راړو. او دغې شان و آخر هغه انسان دوی ولیدو چا په تمه باندې چې دوی ناست وو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم، ابوبکر صدیق رضی الله عنه، دواړه راننوتو او دواړو سپینې جامې اچولې. او څنګه چې د مدینې والا د انصار ولیدو نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه باندې صادر ونیو سوری کو، هغوی کسې پیغمبر دی نو ځکه چې هغه مشر ښکارېدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه، اگر که کشر نو پیغمبر هغه اشاره وکړه وی زه نه یم هغه دی. انس بن مالک وی چې هغه ورځ زه یې څه بیان کړم د هغه ورځې خوشحالي، او د هغه ورځې هغه دې کې شک نشته چې دینه بله غټه څه خوشحالي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د چا کلي ته راشي. وی مدینه وپړکېده، او یو هغه ورځ وی چې زه څه بیان کړم غم د هغه ورځې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ په خاورو کې کېښو، خاورې مو په وړولې، او دا مدینه وی په موږ باندې تکه توره شوه. او ډیر ګران کار دی، او را به شي انشاءالله چې فاطمه رضی الله عنها چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خښ شو، انس بن مالک ته ویوي وي ستاسو دې زړونو تاسو له څنګه اجازت درکو چې زما په پلار باندې خاورې واړوه. یعنی ګران کار دی چې دومره غټ انسان سړی قبر کې کېدو په هغه بیا له پاسه خاوره اړې. نو دا هغه اخرنی وخت دی او هغه اخرنی ورځې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند کې چې د یوې یوې خبرې سره د یوې یوې خبرې سره زمونږ د زړه غوښه پاتې کېږي، زمونږ د زړه ټوټه سره پاتې کېږي، د یوې یوې لمحې سره، د یوې یوې خبرې سره، د یوې یوې واقعې سره، د یوې یوې قصې سره زمونږ زړه پاتې کېږي په دې سیرت کې. او دا په دې چې موږ الله ګواه کوو په دې باندې چې موږ د خپلو بچو سره دومره مینه نه کوو څومره چې دې انسان سره کوو، موږ د خپلې ښځې سره دومره محبت نه کوو څومره چې دې انسان سره کوو، د خپل مور پلار سره دومره محبت نه کوو څومره چې دې انسان سره کوو. د دنیا ټوله، د دنیا و ما فيها، د ټوله دنیا و رب الكعبه، که د دې انسان په مقابله کې موږ ته د ماشي د وزر ممره ښکاري، د هر څه قربان وو. دا تشه دعوه ده، دا زمونږ ایمان دی، دا هم عقیده ده، دا هم منهج دی، دا هم ژوند دی. په دې ژوند تیرو، په دې به مرو انشاءالله، په دې به راپاسو. موږ ته ټول نه ګران دکه انسان دی، او د دې انسان د لاسه او د دې د سنتو د لاسه خلک موږ سره دښمنیانې کوي. څوک راته وابیان وي، څوک بې مذهبه، څوک بد مذهبه، څوک راباندې بدنامۍ لګوي، څوک زمونږ شخصي مسلو کې ګوتې وي. تر دې چې خلکو ښځه زما یاده کړې ده، مور یاده کړې ده، خور یاده کړې ده، لور یاده کړې، هر څه دی، هر څه ته تیار یو، دی هر څه ته موږ غاړه یخو، دی هر څه ته تیار یو. خو دا انسان چې نوم صرف یو پیروال و کنه، او په ده باندې درود ووایو، نو زموږ دې زړه ته دومره سکون ورسي، دومره سکون چې د هغې تپوس مه کوه. نو چې کله د دې انسان سره د قیامت په ورځ میلاو شو، بیا په جنت کې د سره ګاونډیان شو، بیا د دې دیدن په جنت کې کوو چې هغه به څنګه سکون یو، هغه به کم اطمینان یو، هغه به کمه خوشحالي. چې موږ دغه انسان صرف یو نظر وینو، د چا په باره کې انس بن مالک چې ووایو چې مدینې ته راننوتو، مدینه رڼا شو، او چې د مدینې نه لاړ نو مدینه تکه توره شوه. زمونږ د ارمان دی چې دغه انسان وینو چې ما دا خبره ذکر کړې د څو درسونو کې او سیرت کې تېره شوې وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هکدم داسې په جړا شو. خوا کې چې سره کوم صحابي وي، صحابه کرام، یا رسول الله، تاسو په جړا شو ولې؟ خیر خو دی که نه، دا ناشنا قوم الله پیدا کړی دی د پیغمبر د ملګرتیا دپاره، او الله دا دنیا چان کړه، نو د صحابه کرامو په شان زړونه ورته نور ښکاره نه شو، نو دی ولې ملګري کړو؟ دوی به چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو چې سترو کې به اوښ کراله، په دوی باندې به ځمکه او اسمان یو شو، ځمکه او اسمان به یو شو چې څه چلو شو. یا رسول الله، وایي څه چلو شو؟ وایي نه، رونه راته رایاد شو، په ژړا شو. یا رسول الله، موږ دې رونه یو کنه؟ نه، وایي تاسو خو زما ملګري یې، تاسو خو اوچت مقام دې، رونه زما هغه دي چې هغه به
را روان وخت کې راځي او زه به لیدلی نه یم، په ما به ایمان راوړي او ما سره به دومره محبت کوي چې دومره به د بچو سره نه کوي او د ښځو سره به نه کوي او دنیا سره به نه کوي. کم پیغمبر چې زموږ دپاره په هغه وخت کې ژړلي او د سترګو نه اوښکې تېرې، زه تا نه تپوس کوم ته چې ته هغه په شوق کې راغلی او رایت شوی دی ته چې ته پسې ژړلي، چې ته ژړلي داسې ټوپ والی چې دغه پیغمبر مې ولیدی ځان له ناسې او په ژړا شوی، کنه صرف په دنیا پسې ژړا او په بچو پسې ژړا او په ښځې پسې ژړا. هغه امت به زه څه تذکره وکم چې کم امت د کرکټ میچ په بیللو باندې ژاړي، کم امت د ډم په مرګ باندې ژاړي، کم خلق د یو فاسق فاجر انسان په مرګ باندې ژاړي، او چیرته پیغمبر نه رایت کړی چې باغه پسې په ژړا شي. زه به څنګه نه ژاړم په دې پیغمبر پسې، زه به څنګه نه خفه کېږم د ده په سیرت په ختمېدو باندې چې هغه وخت کې په موږ پسې ژړلي وي، اگر اون رات رایت شو چی پا ما به ایمان روڑه او زیلی دره نه. نو ده دی انسان ده جون ده آخرنه ورز یو سو لمحی دی او هر یعنی مرحله، هر مرحله چی تیری گی، هر وقت چی تیری گی مجرد بگی پاتی کی گی. او اللہ دی منگ نمحروم کئی ده دی سی مجالس سنا چی پایی که ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تذکیره کی او شکر او باسی پا دیبن الحمدللہ وائی چا اللہ دیسی منحج تا اس تا نصیب کرده دی چی قدم پا قدم تا سر پیغمبر نوم آو رہی او داگه خبر آو رہی داگه سیرت آو رہی، شکر او باسی پا دیبن دیتا ہوئی سلفیت. خلق تا پوس که سلفیت ست ہوئی، سلفیت دیتا ہوئی چی ردوی پا آر خبر که دا اللہ توحید او پا آر خبر که دا پیغمبر تذکیر ہے، وقت پا وقت قدم پا قدم دوی دا پیغمبر نوم آلی و پاک دور دو دلیل داغ خبر ذکر کئی، داغ فعل ذکر کئی، داغ ہر مسئلہ دوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کئی. شکر ہو باسی پا دے باندی.